جمع کېدلو چې کوم یو ریزن یو ناره ده زموږ چې نشې سه انکار زندگی سه پیار اوس نشې نه انکار موږ ولې وایو دي لکه د زندگی خو فیزز دي که نه موږ هم د سکول نه راغلي یو سکول نه بیا کالج ته بیا کالج نه یونیورسټۍ ته بیا هغې نه بعد پروفیشنل لایف ته راغلو اوس تاسو سره به هم داسې وي تاسو د زموږ فیوچر یاست چې هغه راځي هغه به هم دلته څوک ما په ځای باندې ولاړ وي څوک به دې نه هم غټې عهدې باندې ولاړ وي نو دې لپاره تاسو باندې زموږ فوکس دی چې ولې تاسو زموږ فیوچر یاست تاسو په دې سټیج کې یاست چې په تاسو باندې زموږ نظر دی زموږ د مستقبل ډیپینډ په تاسو باندې دی رسول کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی انما بعثت معلما مجھے مدرس بنا کر بھیجا گیا ہے چاچے ہم نے خپل استاد قدر نہ دیکھا چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې دا زما پیشه ده پیغمبري پیشه ده او چا چې هم د خپل استاد قدر نه دی کړی هغه چېرته نه دی کامیاب شوی موږ هم اوس چې چېرته هم خپل استاد ووینو نو هغه ته موږ ودرېږو استاد له وجې نن زه دلته ولاړ یم بیا والدین دي جی استاد نه بعد والدین دي اوس د والدینو اساسات تاسو یاست هغې فیوچر تاسو یاست تاسو کله سوچ کړی دی چې په دا انسان سي او په جناور سي چې کوم فرق دی هغه د شعور دی جناور چې کوم دی هغه سوچ نشي کولی او انسان سوچ کوي او چې کله انسان سوچ کوي بیا د انسان د خپلې مور قربانۍ ته وویني چې ما مور څومره قربانیانې کړې دي ما دپاره بیا د هغې نه بعد د خپل پلار قربانیانو ته وویني دا بارون کسانو ته شور چې ما پلار څومره مزدوریانې کړې دي څومره سخت تکلیف یې تېر کړی دی او ما باندې سکول کالج یونیورسټۍ سه سبقونه ویلي دي ما ته یونیفارم کپڑے دا اخیستي دي او نن چې اننګ ختمېږي یوه ورځ روز ډیلیټ سي یا موږ وایو چې دا ستریږي ایکچولي خو دا کمېږي اخ پلار ته هغې مور ته د زما ضرورت دی چې زه به د یخ سهاره یم نو بیا به زه څه کوم اوس که زه په نشې سه مبتلا شم او زه نشه شروع کوم بیا به اول زه د هغې ریزن ته ګورم چې د هغې وجه څه ده آیا زه فیل شوم زه داسې انفریارټي کمپلیکس کې یم احساس کم فریسه یم چې بس زه اوس نوره د دې دنیا مقابله نه شم کولی یا چېرته داسې ماحول ما ته ملاو شو یا داسې خراب ماحول چې په هغې سه ما نشه شروع کړه یا چېرته بله داسې مستي ده په ما کې چې ما نشه شروع کړه چې ولې بطور مسلمان چې تاسو ګورئ نشه حرام ده موږ په مقدس کتاب قرآن شریف سي دي چې نشه حرام ده چې اسلام وایي حرام ده او قانون وایي جرم دی نو بیا تاسو نه زه سوال تپوس کوم چېرته داسې تاسو سي یو سټوډنټ ته چې هغه ته خپل پلار داسې پیسې ورکړي چې زما نه دا دې د سکول فیس دی دا دې د جیب خرج دی او دا زه تا ته نشې پاره درکوم داسې ستا ما ته ووایي چرته سګرټ په پاره چاته پلار پیسې ورکړې دي نه دي ورکړې کنه نو بیا خو دې مطلب دا دی چې دا غلط کار دی او چرته داسې ما دغه به نه لیدلی چې هغه پلار تر مخ نشه کوي داسې زوی شته چې په ښکاره باندې پلار او مور تر مخ نشه وکړي ستا